الله رب العالمین فرمای دا الله تعالی امر دے چ امانتونه چ دے دا خپل اهل ته وسپاره. از دا امر دے شیخ الاسلام ابن تیمیہ هغه دومره لوی عالم و چې اوس نن سبا چې خلک کتابونه لیکي مخې ته داسې یو بنډل پروت دی او هغه داسې لوی انسان و چې هغه به د خپل ذهن نه لیکل کول. الله تعالی دومره لوی علم هغه له ورکړو ځکه تقوادار انسان و د دیندارو خلکو سره د الله مددی. شیخ الاسلام په اسلامي سیاست او رساله لیکلې ده او دا آیات شرح کړی دی. په هغې کې دا خبره لیکلې ده چې ګوره دام امانت دی چې سرکاري نوکریانې به اهل خلکو له ورکوي، هره ډیوټي به مناسب سړي له ورکوي، افسر جوړی، تحصیلدار جوړی، کمشنر او وزیر اعظم جوړی. نو د حکمرانانو د واکدارانو دا ذمواري ده چې هره ډیوټي به خپل اهل کس ته سپاري. ما د خپلو استادانو نه قصه اورېدلې ده. بخاري شریف کې موږ ته کوله، وایي علامه کشمیری رحمۃ اللہ علیہ دا چې د سید مرگ حالاتو دا غټ علما چې مري نو د خلکو سره دا سوچ چې دا نه نو موږ به څه کوو، ځکه د علما مثال د نور دی، نور چې پناه شي بیا خو تیاری، او د علما مثال د منارې د منارې چې راولویږي ټول کلی بدرنګي، او د علما مثال د ستورو دی، ستوري چې پناه شي بیا خو اسمان توره تبهي، ځکه د ځمکې یو خایص حق پرست عالم دی. نو علامه کشمیری ته چا ویل چې ته به څه چل کوې، ځکه ته موږ به څه کوو، ته چا باره کې ته خبره کوې چې ستا قایم مقام به وي. نو یو طالب العلم و، هغه به د شیخ صاحب ډېر خدمت کوو، بل یو کس و د ده خواله به ډېر نه راته. نو زموږ د مشایخو انصاف ته ګوره، تعلق ځان له شی دی او انصاف زیات شی دی، ځکه ډېر خلک د تعلقاتو د لاسه بې انصافه شي، عادل ښه شی دی. نو شیخ صاحب ویل چې هغه بل طالب نه دی، هغه زما خواله چې نه راځي، که زه نه وم نو د دغې نه سبق ووایي، ځکه دا ډېر پویه سړی دی. په دې کې دا عبرت دی چې نوکریانې به اهلو خلکو ته سپاري. د هغه خلکو سخت عذابونه راغلي دي، د هغه خلکو سخت بدویلې شوي دي چې کله نوکریانې وظایف ذمواریانې راشي د رښتې خیال ساتي، د دوستانی خیال ساتي، اهل اهل خلق شاته کوي، او د خپل تعلقاتو د وجنا یا د دنیا د غرضونو د وجنا خپل مقصدونه پکې کوي. دا ازمایش ته ټول به احتیاط کوو. نو الله سبحانه وتعالی وی امانتون خپل اهل ته وسپاري، اهل ته وسپاري، دا ډېر ښه صفت ده. دا ازمایش ته ګورم.